د برتانیا وزیر اعظم تھریزا می د زیارت ورځې ټاکنو وروسته پر ځای وخت د جمعې پر ورځ 12:30 بکینګم ماڼۍ کې له ملکې سره ولیدل او له ډیموکراتیک یونینیست پارټۍ سره یې په شریکه د نوي حکومت جوړولو اعلان وکړ. په قزاقستان کې د جمعې په ورځ د شنګای همکاري سازمان په 12 سرمشریزه کې د افغانستان او چین ولسمشران محمد اشرف غنی او شي جن پینګ له ترګری سره د ګډې مبارزې پر پیاوړتیا خبرې وکړې. د استانی په دې سرمشریزه کې پاکستان او هندوستان دواړو ته د یاد سازمان مستقل غړیتوب ورکړل شو. او په پولند کې یو تن د میوزیکون په نامه د موسیقي یو داسې آله جوړه کړې چې پرې د معذور ماشومانو علاج کیږي او ماشومان پرې ریاضي، فزیکس او نور ډېر څه هم زده کولی شي.